سیری د نړۍ د مشهورو سیرو پیژندنه او ویاړونه ویاړلې خلک څنګه سترو موخو ته ورسېدل د دوی د بریا راز په څه کې و سیری د اتلانو هنداره دا بخښونکي خدای په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو درنه اورېدونکو د څېرې خپرونې مینهوالو سلامونه مې ومنئ. خوشحاله یم چې د څېرې لایوې بلې خپرونې سره ساس په چوپړ کې یم. درنه اورېدونکو، د څېرې په بېلو خپرونو کې مو بېل شخصیتونه درته معرفي کړي دي او پر ژوند مو بحثونه لرلي دي. په دې خپرونه کې موږ هڅه کوو تر ډېره هغه کسان درته معرفي کړو چې دوی ژوند ډېر په سختۍ تیر کړی دی، خو ځانونه یې بریا ته رسولي دي، د بشریت لپاره یې خدمتونه کړي دي او بشري لاسته راوړنې لري. دوی همدارنګه د بشر فرهنګ او تاریخ کې ځلانده نمونه دي. موږ د نوبل د معرفي کوونکو په لړۍ کې دا ځل له پولنډ هېواد د نوبل یوه ګټونکې لیکواله او شاعره درته معرفي کړې ده. دا چې دا لیکواله او شاعره څوک ده، د څېرې په نننۍ خپرونه کې پر ژوند او فعالیتونو باندې بحث کوو. درنه اورېدونکو، پولنډ یو له هغو هېوادونو دی چې د ګوتو په شمار لیکوالان یې د نړۍ په کچه مشهور دي. په دې منځ کې یوه هم ویسلاوا شیمبورسکا ده. هغې د نوبل تر جایزې پورې ځان رسولی دی او د 1996 زیږدیز کال د نوبل جایزه یې په خپل نامه کړې ده. په نننۍ خپرونه کې د همدې پولنډۍ لیکوالې پر ژوند او فعالیتونو باندې خبرې کوو. ویسلاوا شیمبورسکا هغه شاعره او لیکواله ده چې په 1996 زیږدیز کال کې د نوبل جایزه وګټله. د نوبل کمیټې غړو ویل نوموړې پیاوړې شاعره ده چې ژبنی ظرافت یې له قوي شور او هیجان سره ګډ کړی دی. د نوموړې شعرونه په انګلیسي، فارسي، عبري، عربي، چینایي او اروپایي ژبو ژباړل شوي دي. له نوموړې ګڼې شعري ټولګې چې تر ډېره په پولنډي ژبه لیکل شوې او همداراز د شعر او ادب په اړه ګڼې مقالې په میراث پاتې دي. ویسلاوا یوه پیاوړې شاعره وه چې په خپل وخت کې ګڼو شاعرانو او نقادانو د شعرونو ستاینه کوله او همدې وړتیا نوموړې د نوبل تر جایزې ورسوله. ویسلاوا شیمبورسکا د 1993 زیږدیز کال د جولای په 2مه د پولنډ په لویدیځ کې په یو واړه کلي کې وزیږېده. پلار یې د ملکیتونو کاروبار کاوه او په اصل کې د کیرناړون کورنۍ وه. د 2 کلونو وه چې له خپلې کورنۍ سره یو ځای کراکوف ته وکوچېده او هلته میشته شوه. همدلته یې ښوونځی ولوست. په خپله کورنۍ کې هم زده کړې کولې تر دې چې د 1945 زیږدیز کاله پورې یې د کراکوف په یاګولینیا پوهنتون کې د ادبیاتو او ټولنپوهنې په برخه کې زده کړې بشپړې کړې. لومړنی شعر یې په 1945 زیږدیز کال کې د کراکوف په ورځپاڼه کې چاپ شو. هغې په خپلو شعرونو کې د خپل وخت حاکمې نظریې پاللې دي. لومړنۍ شعري ټولګه یې هم د پولنډ حاکم کمونیستي فکر استازیتوب کوي. لومړنۍ شعري ټولګه یې همدې ته ژوندي نومیږي. دا ټولګه یې ریالیستي او سوسیالیستي فکر پالي. نوموړي لیکلو او شاعرۍ ته ادامه ورکوله تر دې چې د لومړي ځل لپاره په 1953 زیږدیز کال کې د یوې ادبي مجلې د حیات تحریر د غړې په توګه وګمارل شوه. دې مجلې به تر ډېره روښانفکره مطالب خپرول او پر همدې مفکورو یې باور درلود. نوموړي د اوږدې مودې لپاره په دې مجله کې کار وکړ. ان تر 1981 زیږدیز کاله پورې یې دلته کار وکړ چې څه باندې 1.5 کاله کېږي. نوموړي په دې موده کې په دې مجله کې نه یوازې د یوې شاعرې دنده ترسره کوله، بلکې د یوې تکړه نخا د تحلیلګرې، ادبي څېړونکې، د شعر ژباړونکې او شاعرې په توګه یې په دې مجله کې کار کاوه. مخکې مو هم وویل چې هغه په لومړي سر کې د پولنډ د حاکم کمونیستي رژیم ملاتړې وه. کله کله به دا تور ورپورې کېده چې د ګوند له سرو کرښو اوړي او څو ځله په دې تړاو استجواب شوې هم ده. هغه ورو ورو د حاکم ګوند غړی شوه، خو کله چې دغه ګوند خپل نوم بدل کړه او په خپلو تګلارو کې بدلون راوست، نو ویسلا هم ورو ورو له دوی د واټن په لټه کې شوه. سره له دې چې هغه په دې وخت کې په رسمي توګه له ګوند ونه وته، خو د دغه ګوند له مخالفانو سره اړیکې پراخې شوې. هغې سیاسي افکار پالل، خو په دې وخت کې هڅه کوله له سیاست ځان لرې کړي او یوازې پر خپلو فرهنګي کارونو تمرکز وکړي. په 1996 زیږدیز کال کې په رسمي توګه له کمونیست ګوند بیلیږي او خپله فکري لاره هم له دغه ګوند او مفکورې سره بیلوي. دې ته څه نه و پاتې چې ویسلا په ګوند کې لوړو پوړیو ته ورسیږي، خو له دوی سره یې لاره بیله کړه.
په پولند کې د کډوالۍ په نامه د مشهور مجلې له مدیر سره یې اړیکه پیدا شوه او د 1945 زیږدیزو کلونو په جریان کې دوی دا پریکړه وکړه چې د بیان د ازادۍ او روشنفکرانو ته د قلم او ژبې چلولو واک ورکړل شي. ادبی نقادان او لیکوالان په دې باور دي چې ویسلا د نوبل په ګټونکو کې د ګوتو په شمیر حقدار کسانو له ډلې ده. د دوی په خبره ډیری شاعران چې د نوبل جایزې یې ګټلې هم دي، خو دومره پیاوړې شاعري او لیکوالي یې نه ده کړې لکه څومره چې ویسلا واکړې ده. یو بل پولنډی شاعر سموژنسکي د نوموړې په اړه وایي چې خورا ژوره او پیاوړې شاعري یې کړې ده. د پوینا شیمبورسکا دوه ډوله شعرونه لري. یوه ډله هغه شعرونه دي چې عام وګړي مخاطب نه دي، په دې معنی چې ډیر ژوروالی لري، ډیرې مطالعې ته اړتیا لري او د عامو د خوښې وړ شعرونه یې نشو بللی. بل هغه ډله شعرونه دي چې عام خلک یې خوښوي، عامې سندرې دي او د عامو وګړو ترمنځ یې محبوبیت ډیر دی. نو په دې لحاظ ویلی شو چې ویسلاوا د عامو او خاصو شاعره وه. دواړو ډلو کسانو کې خپل مینهوال لرل. نوموړی په دقت شاعري کړې ده، نو له همدې امله د عامو او خاصو ترمنځ ځای پیدا کړی دی. د ویسلاوا د شعر یوه بله مهمه ځانګړنه دا ده چې رندانه طنز یې په شعرونو کې ډیر دی. نوموړی ورځني مسایل راخلي په شعرونو کې ځای پر ځای کوي، د انسانانو ورځني باورونه او افکار راخلي په کلماتو کې تر مخاطب رسوي. د شیمبورسکا طنزونه په عمده توګه فلسفي تګلاره لري. هغه غواړي په دې توګه انسان د ژوند اهمیت ته متوجه کړي، په انسان کې د ژوند او کړو وړو لپاره ارزښتونه رامنځته کوي. هغه له یوې خوا ځینې مسایل د طنز په ژبه د خلکو له نظر لرې کوي، خو له بلې خوا ځینو مسایلو ته فلسفي اړخ ورکوي او لوستونکی فکر کولو ته هڅوي. په لیکنو کې تر ډیره ژوند او ژوند پورې اړوند مسایلو ته ارزښت ورکړل شوی او عمده هدف یې دا دی چې خلک له بې معنی والي او بې اهمیت کېدو وژغوري. د ویسلا د شاعری بل اړخ دا دی چې کله کله د مرګ په اړه هم غږیږي. د مرګ مسایل هم کله له فلسفي زاویو او کله هم د طنز او ورځنیو مسایلو له زاویو په خپلو شعرونو کې وړاندې کوي. نقادان وایي دوی ډیر کم داسې شاعر لیدلی چې شعر یې دې دومره ساده خو په عین حال کې له ژورو مفاهیمو ډک وي. دوی وایي هغه میانه خو په ورته وخت کې ډیر دقیق الفاظ کاروي. له همدې امله نه یوازې په پولینډ بلکې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د نوموړي شعرونه مینهوال لري او د ساده توب او دقیقتوب له امله د نړۍ په ګڼو ژبو د ویسلا شاعري او کتابونه ترجمه شوي دي. نقادان وایي وروسته له هغه چې ویسلاوا ته نوبل جایزه ورکړل شوه، نو د ادبیاتو په نړۍ کې ادیبان او نقادان د یوې بلې ستورې په پیدا کولو بریالي شول. دوی وایي دا په دې معنی نه ده چې تر دې مخکې زموږ شاوخوا تیاره وه او بل لیکوال نه ورڼا کړې، بلکې په دې معنی ده چې د نورو لیکوالانو لخوا بله شوې ډیوه په دې سره نوره هم رڼا شوه. یو بل اضافه شمه هم د نړۍ په ادبیاتو کې ولګول شوه. موږ مخکې هم وویل چې هغه په 1921 زیږدیز کال کې له خپلې کورنۍ سره یو ځای کراکوف ښار ته کډه شوه. د دې ښار محیط زده کړو، شاوخوا کسانو، سیاسي جریان، سیاسي ګوندونو، زده کړو، پوهنتون او ښوونځي، دې هر څه د ویسلاوا پر ژوند اغیز درلود. هغې چې کله دلته خپل لیسانس بشپړ کړ، نو په 1953 زیږدیز کال کې له مطبوعاتو سره خپله همکاري پیل کړه. دلته د ادبي ژوند په نامه یوه اونیزه هم نشرېده او دا هم ورسره قلمي همکاره شوه. دا بل هغه څه و چې تر زده کړو او علاقې وروسته یې د ویسلا په ژوند کې اغیز درلود، ځکه په دې اونیزه کې تکړه لیکوالانو او ادبي فعالینو لیکنې خپرولې او دې هم له نظریاتو او نقدونو استفاده کوله. نوموړې پوره 28 کاله په دې اونیزه کې دنده ترسره کړه. نقدونه یې ولیکل، مقالې یې ولیکلې، کتابونه او ګڼ مهم لیکوالان یې ټولنې ته معرفي کړل. هغې له دې سره هم مهاله د خپل هیواد په ګڼو نورو ادبي مجلو کې هم دنده ترسره کړه. نقدونه، شعرونه او لیکنې په نورو ادبي مجلو کې هم خپرې دي. کب نیون کې له اوبو یو بوتل راواخیست. په دې بوتل کې کاغذ وو. په کاغذ کې دا پیغام لیکل شوی وو: او خلکو، او بنی آدمانو، مرسته مرسته، زه دلته یم. د سمندر څپو یوې تشې جزیرې ته ټیل وهلی یم. پر ساحل پروت یم، تاسې ته سترګې په لاره یم. راوخوځېږئ، بیړه وکړئ، دلته یم، دلته یم. یو بل ورته وویل: دا پیغام هیڅ نیټه نه لري، اوس به نو ډیره ناوخته وي. له دې پیغام به څومره مودې تیرې شوي وي. دې بوتل به له کومو زمانو پر اوبو غوټې وهلې وي. بل ورته وویل: بله خبره چیرته ده؟ په کوم سمندر کې، په کومه جزیره کې؟ که تاریخ نه وای هم وینو ځای چیرته دی. دریم کس ورته وویل: نه ناوخته ده او نه هم لرې ده، دلته نږدې یوه جزیره شته. ټول چوپ شول.
دا زموږ د حقیقتونو حال دی. ویسلا په خپلو اثارو کې دغه ډول وړې ټوټې ډېرې لري چې لوستونکی حیرانوي او ښکلی پیغام له ځان سره لیږدوي. نوموړې له تنکۍ ځوانۍ د خلکو له فولکلوري ادبیاتو سره مینه لرله او ډېر وخت یې د ټولنې عام او له پامه لوېدلي حقیقتونه په ډېره ښه توګه بیان کړي دي او د لوستونکو پام یې ورته راړولی دی. نوموړې په 1915 زیږدیز کال کې د خپلو شعرونو لومړنۍ ټولګه چاپ کړه. د دې ټولګې نوم و د دې لپاره ژوند کوم. نور کتابونه یې له ځان پوښتنې، پر پله ولاړ خلک، پایل او پای. په همدې توګه نوموړی خپلې لیکوالۍ ته ادامه ورکوله تر دې چې په 1996 زیږدیز کال کې د نوبل په ګټلو بریالی شوه. د نوبل تر ګټلو وروسته یې نړیوال شهرت خپل کړ. تر دې مخکې یوازې په خپل هیواد پولینډ کې مشهوره وه او په محلي ورځپاڼو او مجلو کې شعرونه خپرېدل، خو نوبل نړۍ ته ور وپېژندله او د نړۍ پر 30 ژبو یې شعرونه وژباړل شول. د شعرونو نسخې او ځینې ټولګې په زرګونه ځله چاپ شوي او خپرې شوي دي. لا یې هم د کلونو په تېرېدو شعرونه خپل مینوال لري. لامل یې هم دا دی چې د ولسونو عام دردونه هغه څه چې نورو وګړو ته عادي ښکاري، خو شیمبورسکا یې رابرسېره کوي او تر لوستونکي رسوي. شیمبورسکا ته تر ډیره اخلاق پاله شاعره وایي، په دې معنا چې هغه اخلاق او په ټولنه کې اخلاقي ژوند ته په خپلو شعرونو او شعري لاره کې لومړیتوب ورکوي. تنزی په شعرونو کې بل ځانګړی ځای لري. مخکې مو هم په دې اړه یادونه وکړه چې هغه مسایل په خندنۍ ژبه نقدوي، نه یوازې دا چې جدي شاعري کوي، بلکې طنزي ژبه یې هم ادبي پنځونو ته ځانګړی رنګ او خوند ورکوي. د نوموړي شعر ځکه پیاوړی دی چې د پولینډ د هغه مهال په عامو مشاعرو او شعرځایونو کې به یې نقد او کتنې ته وړاندې کاوه. د پولنډي شاعري عام رنګ او جذبه پکې پرته ده، خو خپلې ځانګړنې هم لري چې تر نورو شاعرانو یې ممتازه کړې ده. په بیلو شعرونو کې انساني دردونه او مسایلو ته خپله ژمنتیا ښیي. انسان او د انسان د ژوند ښه کېدل یې لومړیتوب او سره کرښه ده. هڅه کوي انسان یې د شاعري او لیکوالۍ محور وي، د انسان لپاره لیکل وکړي او د بشري ژوند د ښه کېدو لپاره پراخ نظریات وړاندې کړي. نوموړی وایي ژوند که لنډ وي که اوږد، خو ژوند لیک باید لنډ وي. د شیمبورسکا شاعري خپله ځانګړنه لري. د نوموړي څو شعرونه چې په پرله پسې توګه ولولئ بیا درته ښکاري چې شعر یې له نورو څومره توپیر لري. د نوموړي په شعر کې هر شی یو شخصیت لرلی شي، هر بې ځانه شي ته روح ورکولی شي او هر بې وجوده شي ته وجود او شخصیت ورکولی شي. نوموړی هر شخصیت ته هم له شاعرانه زاویې ګوري او شاعرانه کلمات ورته کاروي. توکو ته د نوموړي لیدلوری داسې دی چې فکر کوي، غواړي هر څه له سره کشف کړي، هر شته شي کې غواړي نوي کشفیات او نوي جزئیات وویني. هغه هم داسې کړي دي، ډېر داسې مسایل یې نوي بیان کړي او نوي راورسېره کړي چې نورو لیکوالانو او شاعرانو ته عادي مسایل ښکاره شوي دي. خو شیمبورسکا په هر عادي شي کې یو نوی شی کشف کړی دی او په خپله شاعرۍ کې ځای پر ځای کړی دی. مخکې مو هم وویل چې د شاعرۍ بله ځانګړنه یې دا ده چې د ژوند ورځنۍ چارې په شاعرۍ کې ځای پر ځای کوي. هغه پېښې چې هره ورځ زموږ د سترګو پر وړاندې رامنځته کېږي، له هغو سره سروکار لرو. موږ عادي له څنګ تېرېږو، خو نوموړی له څنګ هسې بې پروا نه تېرېږي. یو څه ترې زده کوي او یو څه پرې زیاتوي او بیا یې په شاعرۍ کې راوړي. هغه ځکه د شعرونو او مسایلو وړو جزئیاتو ته تللې ده چې یوه ښځینه شاعره ده. نقادان وایي هغه ښځینه شاعره وه ځکه دومره ظریفه وه، ځکه یې دقیقو مسایلو ته پام کېده او ځکه یې ډېرو مسایلو ته له ډېرو دقیقو زاویو او خیالونو کتلي دي. بلاخره د پولنډ او نړۍ دغه مشهوره لیکواله او شاعره د نوبل تر ګټلو وروسته په 2012 زیږدیز کال کې د فبروري میاشتې په لومړۍ نیټه د سږو د سرطان له امله مړه شوه. هغه د ژوند تر پایه په همدې کراکوف ښار کې اوسېده. لیکل یې کول، پنځونې یې کولې او له خپل شاعرانه ژوند راضي وه. بله درنو اوریدونکو، د پولنډۍ لیکوالې او د نوبل ګټونکې ویسلاوا شیمبورسکا پر ژوند مو خبرې وکړې. تر بلې خپرونې چې بیا له یوې بلې څیرې سره او د هغې د ژوند په اړه له معلومات سره ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم. تاسو په بخون کې خدای سپارم. ښې چارې.